دا یو دایمي کار او لکه اسلام کې وایي صدقه جاریه نو بدا یو صدقه جاریه ده دا به تل وي نسل په نسل به دا خدمت کېږي او ده پسې کوم راتلونکی نسل چې راځي هغه به له دې نه ډېر ښه ده اورګنایزیشن یا دغه سازمان چې ډېر ښایسته نوم لري د کامیابۍ لاره زمن ټولنه زمونږ اتحادیه او زمونږ مجلسونه همیشه د مشرانو د خوا نه مخې ته بول کېږي ولې چون دا وخت او زمان تقاضا د دې کوي چې زمونږ نوی نسل میدان ته راووځي تر څو د نوي عصر د تقاضا او مطابق اوس غواړم د خپلې بل ورور څخه خواهش کوم چې ستاسې سره تلی شي چې هغه په فارماکولوجي او په فارماسي په آخر کال کې دی په فاینل ایئر کې دی اکټیویست دی پرزیډنټ آف افغان سوسایټي یو ایل دی محترم حمیدالله ساحل صاحب استعداد مشران دغه هوستاد استادان او دغه وطنپالي ځوانان کشران او مشران سره بلدیت پیدا کړو د هغوی سره خپل ذهنیت یا کومه مفکوره یا کوم علم یا کوم نظر چې لرو هغه ورسره شریک کړو او تر څو دغه روانې ستونزې چې په وطن کې دي د هغې لپاره د حل لاره پیدا کړو تر څو کولی شو چې یو ښه بدلون رامنځته کړو اغه یتیم نه پلان لري اغه نشي کولای اغه په سنکی ماشومان مو ولې چې ماشومان غریب زونه عجزه